زموږ وضعیت خدا سي دي چې موږ دا وخت لکه سیلاب زدگان او یا زلزله زدگان درغان به تاریخ ولی موږ کومه رجستر اداره نه لرو موږ پاکستان ټلویزیون اوس خپل پروډکشنونه بند کړی دی ریډیو اوس پروډکشن بند کړی دی پر سټیج باندې موږ ډرامې نه شو کولای خطاطي او نور فنون لطیفه تقریبا و مرګ ته رسیدلې دي زموږ حال تقریبا د یو زکندن د مریض غوندې دی نو فنکاران دا سیدی چې د فنکاران ست چې د ماشا موړه په کور کې نه موږ دا غشتنه د حکومت سره د اړی ادارې سره چې دوی ته روزګار ملاو سي دوی ته پروګرامونه ورکي دوی مخ ته راولي داسې فنکاران ست په اطرافو کې چې تر اوسه د ټي وي مخ نه لیدل موږ دا غواړو چې دوی راشي دلته پروګرامونه وکړي میډیا باندې راشي خلک یې وویني او خپل یو روزګار یې مخ ته ورسي